جمال الوجود بذكر الإله. اصل کې قربانی په هغه انسان واجب وي چې د اختر په درې ورځو کې هغه سره د نصاب برابر مال وي. نصاب څه شی دی؟ یعنی څومره پیسې یا څومره مال جایداد انسان سره وي چې په هغه قربانی واجب کیږي. نو بهرحال عزتمندو د نصاب برابر چې چا سره مال وي هغه باندې قربانی واجب ده. اوس دا نصاب څه ته وایي؟ نصاب یو خاص مقدار دی چې کم الګ سره بالغ کمی جینئی سرا کمی خزی او کم سڑی سرا اجیدے کا غیر اجیدے دسرا چکم دے ساڑھے سات تولے سونا وی یو سڑے دے ساڑھے سات تولے سونا دا سرا خزیرے ور کڑے دا کپ لاکر کی خیدا کچا سرے ہی خیدا او کہ گتمی متمی زان لے دے کڑی جوڑی کڑی بازی علکان ام زان نخزی جوڑی کڑی کڑی مڑی تی جوڑی کڑی اچھولی چر سی کڑی دا گناہ دا خو سونا خو دا سرشتا کنا. نو چې کم سړی سره یا کمی ښځې سره سونه ده یعنی خاوند ولا مہر کې ورکړی ده یا د پلار ولا چې راتلو د کور نه ولا ورکړی ده یا خپلې سیلری وا جاب یو په خپلې ځان لاغستې ده یا خاوند ولا روپۍ ورکړی وي جمع کړی وي داسې اغستې ده یا د خاوند دوستانو ملګرو خاوند له گفت کې ورکړی وي یا د ښځې له ورکړی ده خو چې د ښځې ملکیت کې ده که د دې ښځې خاوند ژوندې دی او که مړ دی که بچی شته او که نشته او که په بدن روغه ده او که ناروغه ده دی خزی سره چونکه مال شتا او د قربانی تعلق مال سره دی دا به قربانی کی چې ساڑھے سات تولی سونه چا سره ای یا د دین زیاته چې کم انسان سره د ساڑھے سات تولی نه کم وی یو خزه دا یو سره د شپک تولی درې تولی دو تولی دو نیمی تولی یو تولا نیم تولا سونه دا سره نو د دې دو صورت دی چې کم سړی سره یا خزه سره د اونیمو تولو نه کم سونه ده سره زر دی خو دې سره پیسې شته نقدی د اختر په ورځو کې ولې پیسې رالی په دغه ښځه باندې او په دغه سړي باندې که کمه سونه ده او سره بیا هم پې قرباني کول فرض هغه واجب دی ځکه دا بیا چاندۍ ته راوړي د چاندۍ نصاب یا مثلا د چاندۍ نصاب یو انسان دا دی نقد روپۍ یو سړی وایي ښځې سونه باندې خو پوه شو خو نقد روپۍ چا سره څومره وي مثلا یو ښځه ده هغې سره چاند سونه نشته دی نو موږ وایو چې کم الګ سره چې دا بالغ دی که دله پلار خرچه ورکوي یو کار څه خبره ده خو د ځان لرو یو کشت اغستې انجمن یې اغستې دی او ټاکو یې اغستې څوک ورته ټاکو وایي څوک ورته انجمن وایي څوک ورته کشت وایي او په دې کې پیسې جمع کوي یا هغه سوری بکسا بعضې ښځو سره سوری سندخي هغې کې پیسې جمع کوي یا بعضو ښځو سره چې کم دی هغه د کپړې تیلۍ وي او یا تا سره مثلا تا سره ایزی پیسا اکاؤنٹ تھے اس واسانہ غوض اور الکانو سره پا موبیل کی پیسی پرتی وی او جاز کیش اکاؤنٹ دے دا سره او یا بل دا سره اکاؤنٹ تھے پا موبیلونو کی اکاؤنٹ ہونا چھے کم الگ سره ساڑھے باون تولی چاندی عمر روپی وی ساڑھے باون تولی چاندی تقریبا ستاون ہزار بانے سمتنگ دا غصی مخی رستو کی گی یعنی دا پنزوز زرو نا بنا او دا شپیتو زرو نا کم دومره روپۍ چې کم الګ سره د اختر په ورځو کې وي یا کمې ښځې سره وي مثلا یو جینۍ نه او ماماګانو کاکاګانو ولې عیدي را جمع کړه د اختر په ورځو کې دومره روپۍ ورکړې لس زره ولې یو کاکا ورکړې لس زره بل ماما ورکړې الګ دې وروره پنځه پنځوس زره شپېته زره روپۍ ورته راغونډې شوې او اختر لا ختم نه دی په ده باندې په دغه ورځ باندې قرباني واجب شوه نو که پلار ولې قرباني کړي خو صحیح ده که نه کړي په دغه ورځ پسې بچې ته چیری ګټ پسې ګرځي نو دا یاد لاره عزت مند نو بہرحال چې کوم انسان سره دومره روپۍ وي یا او سره سونه لګه ده خو نقد روپۍ او سره کسل روپۍ مشته بعضو عالمانو لیکلي دي چې بیا هم دا قرباني کوي ځکه نیمه توله سونه په پنځوس زره روپۍ ده نو ځا چې سل روپۍ د سره نو بیا خو تقریبا چاندۍ نصاب ته نه رسي خو چې تا چا سره تقریبا پاو کم یو توله سونه وي او سل روپۍ او سره نو په هغه باندې قرباني ضروري ده نو خپل جوبونه نن نه پس لټوي او مار ته څه وویل که د اختر په ورځ هم دله چا پیسې درکړې او تا لې درکړې چې ستا شوې نو قرباني په تا باندې لازم ده نو نن دته دا یو مسله بیان شوه چې قرباني په چا باندې لازم ده بیا قرباني کې کال تیرېدل ضروري نه دي چې په دغه ورځ پیسې باندې رالی هم ته قرباني کې بل قرباني یو بله اهم مسله دا ده چې کوم انسان سره د ضرورت نه زیات څیزونه په کور کې پراته وي
یو خو ضرورت دی ستا کور دی ستا پکی دی اے سی دی دا ستا ضرورت سامان دی بعض وخت کې اسی سامان سره سه پروت وي مثلا اے سی دی نوی اے سی راوړو او بل اے سی هلته کوټ کې اسې پروت دی جامو وینځلو مشین یې نوی راوړو هغه بل مشین اسې پروت دی او دغرنګې په کور کې ضرورت مثلا درې څلور جوړې پنځه جوړې جامې اخیستې دي یو جوړه به دا ګنډي دا نور اسې د ضرورت نه زیاتې دي ضرورت نه زیات څیزونه پراته دي او یو ګړۍ استعمال لپاره شته بله ضرورت نه زیاته پراته ده یو موبایل شته بل موبایل اسې د ضرورت نه زیات ساتلی دی د دې جینکو لپاره ساتلی چې دا پلار ته نه ښیي چې دې باندې خو به خاص خاص میسیجونه کوو نو دا خو ضرورت نه زیات شو کن دغه ضرورت خو ستا په دې په دې بل موبایل پوهېږي خو ته خو د پلار نه یېرېږي دغه دې ساتلی نو دا د ضرورت نه زیات موبایل شو دغه ضرورت کې نه راځي د دې سیزونو قیمت که 52.5 تولې چاندي 50 پیتو ضرورت ته ورسېدلو بیا هم په تا باندې قرباني لازم ده نو دا